السلام عليكم. نن اتوار میلا دا نن پکې چې نن دا مړزان دي سویا کې دي دا بوزو دا بخر سي کو دا وا کې وای چې دا خر ته شي ان شاء الله رواني ګو رواني دوه دي سلیشن من ټکو ان شاء الله چې ورسو نادي اتوار میلې ته راورسېدو شي آباد ګړې ته ښایسته ښایسته چرګان دي وږي قسمه قسم ریټینو یې ډېر ښایسته دي تیتر دي وږي سپین پر تو بتی دي وږي چینا چرګان دي پکې استوا کې وای چې ول دا سوې او دې ته کوم دی نه دا هر شي ان شاء الله هر سي کې وا مارکیټ شته دی